ولا الحمد لله چې کوم ډیر د امن دور ده په داسې وخت چې تا چې کیندا دا غشتان د ملي وطن دار سړی د ول مسیا په شکل ډیر تلای شي او موږ یې قدر احترام کوو. السلام علیکم، زیم کبیر افریدی. دریم ورځ زمونږ په وزیرستان کې په میرانشاه کې یو او نن به هم زو یو میله دا ګلونه د سپرلو په میر علی کې زوبا میر علی کې به څنګه وي دا خوشحالي د پاکستان سره دا مینه محبت هغه به ستاسو سره شیر کوو په دې بلاګ کې. نو زمونږ سره اوسئ. دے وقت کے مونگ پہ میر علی کی ہو میر علی ہم کتا سو گو رہی دلتم دیر آبادی شوی دا دیر ترقیاتی کارونا شوی دی یو خستہ مسجد مولی دلو دا سے منظر ہو لکا چرتا پا قطر کویت کی ہو خستہ مسجد وہ غدر دو دا ہم ریکارڈ کاؤ مقامی مرگریو نا با آوروم دے علاقے دا حالات و بارے کے دلتا سا ڈیولپمنٹس شوی دی آگے نا با ہم زان خبرو او غواړو چې څه پیغام ورکول غواړي ټول ملک لا نو دا هم د مرګري نه مونږ په دې ویډیو کې ریکارډ کول غواړو چې دا جست مونږ لکه سخت حالت نه پس راوتی هزار بزم نه بعد دا کارونا شوی دا مسجد دی میرانشا کې جوړ شوی دی میرلی کې جوړ شوی دی خپل مسجد دی او نور داسې سکول لکه ګولډنر سکول دی دلته نږدې دی او بس ټرمینل دی او مونږ هسپتال چې کوم دی او روډونه دي او بازار کې ډېره زیاته آبادي شوې ده انشاءالله پر امن او ډېر ښکلی ماحول دی اوس ډېر ښه امن دی. بس دا خو دا جی تاسو راغلي په دغه کار چې څومره خوشاله یې اصل خبره دا ده چې دا د ولمستی خو د وزیرستان اهم طریقه ده مونږ خو مخکې یریدو نه راتلو مونږ ویل چې دلته به هیڅ هم نه وي امن به نه وي نو چې اوس راغلی یو اوس هم واپسي د تاک زړه ته نه کیږي ځکه دلته مونږ لا بیخي داسې ښکاري لکه اسلام آباد یا حیات آباد یا د ملک بل کم یو ترقی یافته علاقه. زو مخکې تاسو ته دا ښایسته مسجد هم ښایو بازار به هم ښایو او نور هم چې کم بس ټرمینل جوړ شوی دی ترقیاتي کارونه شوی دی هغه به هم ستاسو سره شیر کوو زموږ سره اوسئ. ترقیاتی کورونه ډیر زیات شوی دی دلته او دا مونږ په لار شي راتلو ډیر مو کې د اوس بس ټرمینل دا وتا اوس په شوټس کې او خي چې کله مونږ د خبرې کوو دا بس ټرمینل جوړ دی هاسپټل جوړ دی مارکیټ د سټیشن سټیشن دا اساس کولونه ډیر خري خسته کولونه بس سټیشن بس ټرمینل جوړ دی نو میم لیکل شوی دی کرک بند پشاور وغیرہ دی ای خان بسونه به کله چالو کی انشاء الله زر نظر به بسونه چالو شي او لکه اوس په هر حال د بازار کې کارونه شت دي خلک باندې مصروف دي انشاء الله زر نظر به دا شهر دا میر علی بای پاس یو تجارتی هب هم دی د دې روډ اهمیت د تجارت حوالے سره هم ډیر زیات دی د دې زینا په لږه فاصله کې تقریبا په 30 35 یا 40 کیلومتر فاصله کې افغانستان بارډر دی غلام خان نو د دې روډ اهمیت د وزیرستان اهمیت تجارتی هم ډیر زیات دی. باران وشو موسم نور هم خوشگوار شو لگارام هم موکړلو رواني ګووس غلام خان بارډر طرف چې کم د پاکستان او د افغانستان بارډر دی د وزیرستان سره جوخت لګیدلې د افغانستان علاقې تغیر به زو د تاسو ته خلک سره دی وخت کې باران شوه سیلاب ډیر زیات دی نو لګ انتظار به وي دی وو پریشر کمې دونه پس پس سفر جاری ساتو مخکې ا
را ورسیدو سمزل نه پس غلام خان بارډر له هغه طرف افغانستان دی دغه طرف پاکستان دی د افغانستان خوست علاقہ دا په هغه طرف او دغه دی وزیرستان غلام خان نو دی بارډر نامه دا غلام خان پاکستان کې د افغانستان سره جنگی دلی درې بارډری دی او دا پکې دریام دی دینا علاوه تورخم دی چمن دی او دا دی غلام خان څنګه چې تاسو په تورخم باندې میچنی چک پوسټ وینئ یو بلندینه ښې نظارې کیدی شي دلته هم یو ټاپ دی د دیزی نه تاسو وینئ هغه طرف افغانستان دیخوا پاکستان د دې ټاپ نه کوزیږو زیرو پوینټ لکم اینډ پوینټ چې دی زموږ د پاکستان او بیا تی اخوا افغانستان شروع کیږي روانیږو زیک بای څنګه دی تر اوسه پورې ټریپ ښه زبردست دی تا انجوای کو کنه دا راته وایي ډیره مزه یې وکړه ډیر خوشحاله یو انشاءالله تاسو به هم ته خوندونه لرئ زمونږ د فورسز قربانیانې کوششونه د چانه پټ نه دي دا تاسو کتلای شئ بار لګېدلی دی د دوه ملکونو تر منځه سکیورټي د پاره کم کوششونه چې دي 252 کیلومیټر بارډر دی چې کم خیبر شو چمن شو دلته وزیرستان سره هم ټچ دی غلام خان بارډر باندې یو نو دا تاسو لری لری پورې کتلی شئ بارډونه لګېدلي دي صرف د عوام د حفاظت لپاره نو تیر سخ وختونه وو بشکا پټول ملک یو خو اوس پاکستان ډیر پر امن دی مونږ ولاړ یو په وزیرستان کې په اخیری 0 پوینټ اخو افغانستان دی دغه پاکستان دی او دا وزیرستان دی خلکو له لایف مطلب دغه سسټینیبلټی لپاره هم څه شي کول دي په هغه کې هغه لپاره مونږ ټریډ سټارټ کو سرنګي تاسو کتای شو په غلام خان باندې چې اوس ټریډ شکر دی شروع دی خلک خپل مطلب چې کم لایف دی سسټینیبلټی هغه اکنامیک هغه سروایول سټارټ شوی دلته وګوره په وزیرستان کې د کیل د لپاره هم کوششونه روان دي ډی سی صاحب دی وخت کې د خلکو حوصله افزایی د لپاره په خپل لګیا دی کلاریان انکریج کوي او په علاقہ کې کوششونه روان دي چې سپورت سوم پروموټ شي پس روان یو میرانشاله آرام بوی او سبب میچ مم پکې وکړه ها کرکټ میچ مم پکې وکړه ته سبب بیا زموږ نور هم ډیر خپ پلانز وی هغه وستر ته نو يم چې تاسو بیچین وي بالکل دا ډرون اون